ما دلته یو څیز حاصل کړی شارلټ د فارمولا فار بم دا ما څه شي حاصل کو څه شي کې کامیاب شوی ما د دې بم فارمولا د یو بم فارمولا that will make war not only stupendously horrible چې هغه به نه صرف جنگ بے حده خوفناک کی stupendously means surprisingly یعنی ډیر بے حده وي horrible کی but will end it almost as quickly as it began. لیکن دا به ختمی هم دومره زر چې څومره دا شروع شو یعنی څنګه چې بس شروع شو ختم په یو ځای باندې بم راواچوه خو جهازونه اوچت شو بم یې غوځار کو ټول ښار یې تباه کو خبره ختم. مسز میلډن ته وایي on that table په دغه ټیبل باندې یعنی هغه د د رور چې کوم تجربات کوي دغه ریټارډ پروت دی کاغذونه ورته پراته دي نو on that table she rises and goes to him دا پاسي او د خواته ورشي کوری ورته وایي yes I have made tests ما تجربې کړي دي and I have worked out the formula او ما یو فارمولا معلومه کړې ده with mathematical precisions دغه ریاضی یعنی د حساب د مختصر عمل سره پریسیژن خو تاسو پیژنئ یو چیز بالکل ایگزیکٹ کول برابر کول and I have discovered a combination of gases او ما یو کمبینیشن معلوم کړلی د ګیسونو and explosives او د دماغه خیز موادو that will obliterate thousands at once چې هغه به تباه کوي په زرګونو باندې په یو وار at once معنی فوراً په یو ټک به یو خس ابلیټریټ کوي ابلیټریشن معنی ټوټې کول مکمل تباه کول thousands مسز میلډن ورته وایي thousands په زرګونو کور yes مسز میلډن ابلیټریټ them دوی به مکمل تباه کوي ټوټې کوي وایي just like Eddie د ایډي په شاني خپل زوی ته بیا رایاد شي چې هغه هم په ګوله لګېدل دی ټوکړې شوی دی کوري وایي oh my dear Charlotte you really must not be so morbid تا ته دومره سوچ کول نه دي پکار دومره ننوتل په دې معامله کې نه دي پکار we have got to deal the world of fact منږ ته پکار ده چې ډیلینګ کوو یعنی زموږ تعلق ته دغه سره د حقیقت د دنیا سره د جذباتو سره نه and if this country is going to maintain her position او که دا ملک خپل پوزیشن برقرار ساتل غواړي ملک نه مطلب برطانیه دی in the world په دنیا کې she will have to use every device نو دې ته به هر اله استعمالول وي she can employ چې دی په کار کې راوستی شي to keep her dear یعنی چې دا خپل پوزیشن په دغه ځای وساتي I consider that I am performing زما خیال دی چې زه کوم highly patriotic act یو لوی د حب الوطنۍ کار in offering this discovery to my country چې افر کوم خپل ملک ته دا ډسکوري یعنی د بم دا فرموله چې می ډسکور کړله now listen وس واوره by means of my formula زما د دې فارمولې په مدد په ذریعه we can make a bomb من یو بم جوړولی شو a big bomb یو لوی بم not one of those little footling wings داسې نه footling wings معنی چې هغه ورکوټي او جوخ دغه د وزرې وي یعنی د حقارت دپاره یعنی د هغه ورکوټو بمانو په شان نه د جرمن یوزډ چې جرمن استعمال کړي ټو ډراپ آن لندن چې په لندن باندې راواچي but an enormous bomb لیکن یو ډیر بیشانه غټ بم full of corrosive gases چې د زهریله ګیسونو نه بډکي which will be dropped چې هغه به راورتاو کړی شي from a powerful airplane or airship د یو لوی جهاز یا ایرشپ نه that has not been settled yet چې تر اوسه پورې سیټل شوي نه دي یعنی دغه جهازونه یا دغه بم دا څه سیټل شوی نه دی but it's not really my job لیکن دا سیټل کول دغه کار زما کار نه دی په اصل کې وایي now then the next war breaks out وس کله چې بیا د بل ور شروع شي دی چې وایي چې بل وار شروع شي نو مسز میلډن وایي د نیکسټ وار بل جنګ یعنی بل جنګ هم شروع کیږي څه کوري ورته وایي yes I should say ما زه داسې ویلی شم we would have another
موږ به بل جنگ لرو in 20 or 30 years 20-30 سال کې wouldn't you ستا دا خیال نه دی not more than 50 یعنی که دا جنگ نه کې د ډیر وخت والی نو 50 کې خو به خامخا کېږي یعنی هو بهرحال when it comes کله چې دا جنگ راشي our ultimatum will consist of a number of airships نو زمونږ الټیمیټم به صحیح یو څو جهازونه وي یا ایروپلینز وي dropping these big bombs چې راوبچي دا غټ بمونه on the country په هغه ملک باندې with which we are at war چې د چا سره مونږ په جنگ کې یو just the way the Japanese declared war بالکل په هغه طریقه څنګه چې جاپان وار ډیکلیئر کو وار د وار اعلان یې وکړو on the Russians په رشین باندې by blowing their ships چې د هغوی شیپونه یې واولزول سمندري جهازونه یې واولزول to pieces یعنې په ټوټو یې کړه only ours will be much more effective than that صرف زمونږ دا چې نه دا به د هغې نه زیات مؤثري the Japs only sank a few ships Japs mean جاپانیان د جاپانیانو صرف یو څو شیپونه یې ډاغوډوب کړو we will utterly obliterate whole cities موږ به مکمل طور باندې تباه کوو پوره ښارونه perhaps a whole nation شاید چې یو پوره قوم مسز میلډن ورته وایي yes کوری when this bomb falls کله چې دا بم ورتاو شي the explosion will devastate a wide tract of the district نو دا دماکخیز مواد چې کمی دا دماکه چې دا به تباه کی یو لویه علاقه د یوې ضلعې in which it falls په کمی کې چې دا ورتاو شي and at the same time او په دغه وخت باندې will release powerful spreading gas یو خلاصی به یعنی د دې نه به خلاصیږي یو طاقتور خورېدونکی ګیس without color or smell چې کلر به هم نه او سمیل به هم نه which will spread over a wide area چې په یو ډېره علاقه کې به خور شي and poison every person او هر یو کس به زهریله کی who inhales it څوک چې دا سارا کوي they would not know دوی ته به پته نه that they have inhaled it چې دوی دا سارا اخکللی یعنی دغه ګیس یې راخکللی until تر دې they will see their bodies rotting چې دوی به وویني خپل جسمونه په ورستېدو یعنی بدنونه چې دي bodies به یې rotting کېږي ورستیږي به دوی به ورته ګوري and nothing will save them او هېڅ شی به دوی نشي بچ کولی دین بیا with a single bomb په یو بم باندې we could wipe out موږ به ختمولی شو جارو کولی شو د population of a city د یو ښار آبادي as big as Manchester چې دومره غټ ښار لکه مانچسټر single bomb شارلټ یو بم به یو دومره کار وکړي مسز میلډن but that would mean everybody خو د دې خو مطلب دا شو چې هر څوک یعنی که څوک جنګ کوي او که نه کوي غټ یو کوړو کوي men and women and children دا ټول به مړه کي کوری ورته وایي oh yes after all د هر څه نه وایي بعد دا خبره ده nowadays نن سبا there is no logical distinction چې څه منطقي عقلي فرق نشتی between a civilian and a soldier په civilian او soldier کې what is the difference څه ډیفرنس دی between the girl د هغه جنۍ په منځ کې who makes munitions کم چې دا کارتوس مارتوس جوړوي دماکخیز مواد جوړوي کالتوسونه جوړوي and the man او هغه کس who uses them چې دا استعمال کوي یو جنۍ جوړوي او بل سړی استعمالوي نو دواړو کې څه فرق شو in the trenches په یعنی چې دا کم کسان استعمالوي په یو مورچه کې یو نو تا ته پته ده شارلټ it is a terrific thought دا یو خوفناک سوچ دی to think چې مونږ یې وکړو that I can sit here چې زه به دلته ناست یم په دې ټیبل باندې with a formula په یو فارمولې سره written out on those sheets چې لیکلی شوي ده په دغه شیټونو باندې د کاغذ which will enable a few men چې هغه به یو څو کسان د دې قابل کی to go up into the air چې هوا ته لاړ شي and wipe out a whole city او یو پوره سیټي ختمه کی and I am the only man او زه هغه واحد سړی یم in the world په دنیا کې who knows how to do it چې هغه ته دا پته ده چې دا کار څنګه کیږي Mrs. Milden are not there men like you in other countries ان ستا په شان سړي په نورو ملکونو کې نشته یوزینګ دیئر برینز چې خپل دماغ استعمالوي فار د سیم پرپز د دغه مقصد دپاره ده ته چې څنګه لګیایي نو داسې خو به نور ملکونو والا خلک هم لګیایي که نه نو کوري ورته وایي یس ها کیدی شي بټ آی ډونټ امیجن زما خیال نه دی اینی ون ویل ډسکور سو پاورفل ا ویپن چې بل کس به یو دومره طاقتور هتیار تیار کی
discover key as this like a څنګه چې ما دا دی یعنې دا زما دا فارموله ده. if I had made this discovery in 1914 که چېرې دا دریافت ما په 1914 کې کړی وی the war would have been over نو جنگ به ختم شوی و before the end of the year د دغه کال نه مخکې. دا بیا په 1919 کې دونه اوږد ټیمه پورې دا روان دی نو وایي چې په 1914 کې شروع شو چې 1914 ختمېږي جنگ به هم ختم و. and there probably would not be any Germans left now او شاید چې جرمن باړو څوک پاتې شوی نه و. they would be an extinct race دا به یو نایابه نسل و یعنې په دنیا کې به د دوی نسل ختم شوی. مسز میلډن ورته وایي perhaps an enemy of this country شاید چې د دې ملک یو دشمن might make a similar discovery دغه شان شی جوړ کړي هنري and use it on us او په موږ یې را استعمال کړي. نو کوري ورته وایي we will have to take the risk موږ به دا خطره اخلو of that د دغه anyhow بهرحال my discovery will be available to our people زما دا discovery چې دا به زمونږ خلقو ته مهیا وي. and if a war does come along او که چېرې یو جنګ شروع شي we have only got to get our bomb dropped نو موږ باندې به څه خبرې چې موږ خپل بمونه ډراپ کو راوارچو and then په هغوی باندې before they get theirs dropped on us د هغوی د راچولو نه مخکې چې په موږ یې راواچوي and the trick's done او بس کار به ختمي کار به تمام شوی. مسز میلډن ورته وایي I suppose it was someone like you زما خیال دی چې دا هم ستا په شان یو کس و who invented the kind of shell چې هغې هم هغه قسمه ګوله جوړه کړه that destroyed Eddie چې Eddie تباه کو that obliterated him چې هغه ټوټې کو. کوری rising and patting her on the shoulder پاس یو خپل دا خور په دې اوږه باندې وټپوي. now don't go back to that subject دا نه بیا دغه موضوع ته مزه چارلټ come over here by the fire دی خوا اور ته راشه and try to take a more cheerful view of life او د ژوند یو مزه واخله. مسز میلډن ته cheerful view یعنې یو خوندوره نظاره. my dear Henry I sometimes wonder کله کله وایي دا سوچ کومه حیرانه شم whether in spite of our cleverness چې your cleverness چې ستا د دې هوښیارتیا باوجود you are not really the stupidest man on the earth چې ته یقینا چې یعنې د ټولو نه بېوقوف ترین انسان نه په ځمکه باندې. کوري ورته وایي oh come Miss Milden I'm not clever. Miss Milden وایي زه هوښیاره نه یم. it seems odd دا عجیبه ښکارېږي that I should be your sister چې زه ستا خور یم. معنا په کار ده چې ته دومره هوښیاره نه چې زه هم هوښیاره وی نو وایي چې زه بیخي هوښیاره نه یم او ته هوښیاره نه وایي دا څه اوډ غوندې ښکاري. a quite ordinary common place woman یو عامه خزنانه with nothing in my life چې په ژوند کې هیڅ نشتی but my love for my husband and my son لیکن یو مینا د ما د خاوند دپاره او زما د زوی دپاره. but when I hear you telling me لیکن کله چې زه اورم چې ته ماته وې to take a broad statement like you چې د یو لوی سیاستدان په شانته کې نقطه نظر وساتم of my son د خپل زوی being blown چې ولوزولی شوی دی په ټوکړو کې. I begin to think نو زه دا سوچ کومه that you are a fool چې ته یو بېوقوفه یې. Henry just a dull unimaginative bloodless fool یو ډل یو غیر تصوراتي یو بېوینې قمقلې. and when you ask me او کله چې ما ته دا خبره کوي چې خوشحالي کوه because you have invented a bomb ځکه چې تا یو بم جوړ کړلی that will destroy a whole city چې یو پوره ښار به تباه کوي in a few minutes په یو څو منټه کې. I think نو زما بیا دا سوچ you are mad wickedly horribly mad ته یو حرامي یو خوفناک لیونی. کوری my dear Charlotte Mrs. Milden one moment یو ساعت. Henry صبر وکړه یو ساعت. I want you to try Henry Mrs. Milden one moment. Henry I want you to try
and realize my point of view. زه تا ته یم چې کوشش وکړو زما د نقطه نظر دغه کا ریالایز کا محسوسي کا the point of view of an ordinary woman د یوې عامې زنانه نقطه نظر without any pretensions بغیر د صداوونه think of ایډي د ایډي په باره کې سوچ وکړئ as I think of him څنګه چې زه سوچ کوم کوري that's not good for you دا ستا دپاره ښه خبره نه ده یعنې د ډېرو سوچونو نه قلار شوی خو هیله په دویمه خبره او ایډي نو مسز میلډن ورته وایي oh yes it is I go back now زه اوس شاته ځم to the very beginning اولني سر ته ځم and I think of Tom and me او زه خپل او د ټام په باره کې سوچ کوم ټام د دې هغه خاوند دی د ایډي پلار کم چې د هغه د غم نه مړ شوی دی very young and foolish چې ډېر young او foolish و I suppose زما خیال دی but very happy لیکن خوشحاله و هم و هنري and our queer pleasure او زمونږ هغه عجیبه خوشحالي and fright او یاره when we know نیو کله چې موږ ته پته ولګېده that ایډي was coming چې ایډي به راځي مطلب دا دی چې when I became pregnant and I think too او زه دا سوچ هم کوم of myself د خپل ځان sometimes کله کله د شپې awake راپاسم بیداره with Tom lying asleep beside me چې ټام به زما په خوا کې پروت و اوده and how I thought او څنګه به ما سوچ کو about the little child دغه ماشوم چایلډ په باره کې چې کوم زما د مور په خېټه کې دیله I was going to bear him چې زم به نه به پیدا کیږي and how I loved it او څنګه ما د دې خبرې سره مینه کوله د دغه څیز سره and loved him او دغه سره مې مینه کوله for being its father چې د پلار دی یعنې ټام طرف ته اشاره ده and how sure I was او څومره ماته یقین و that it would be a boy چې دا به یو بوای یعنې هلک به یې جنۍ به نه وي ځکه دا خو د مور په خېټه کې دی د هغې په باره کې وایي ما داسې دا د خپله زړه خبره کوي که نه I was frightened زه یېرېدم زه ویرېدم to هم sometimes کله کله because I thought کله چې زما به دا سوچ وای my die چې زه به مړه شم and never know my son او خپل زوی به ونه پېژنم who would grow up چې هغه به غټېږي and have no knowledge of me او زما په باره کې به ورته څه علم نه وي and then او بیا he was born دی پیدا شو such a dear little clutching child څومره یو ماشوم یو ډیر ماشوم یو خوږ کلچنګ خو چې سړي ځان پورې جوخ نیولی کلچ دی ته وایي که نه معنا ځان سره یو جوخ ماشوم یعنې ډېر د مینې ماشوم so terribly dependent on me چې دومره زیاتې په ما باندې انحصار و Tom was very pleased and proud ټام هم ډېر خوشحاله او فخر یې کو but never so pleased لیکن دومره خوشحاله نه و دومره proud نه و څومره چې زه وم We both watched him grow منګه لیدل چې هغه غټېده you know how handsome he was تا ته هم پته ده چې څومره ښایسته و کور yes he was a good looking lad یو ډېر مزهدار هلک و مسز میلډن ورته وایي and we made plans for him او موږ د هغه دپاره منصوبې جوړولې he was to be great چې دی به یو لوی سړی and liked people did like him and liked او خوښېږي به People did like him. خلقو خامخا خوخو. Even you liked him. تا هم خوخو Henry. Didn't you? تا نه خوخو. کوری وتو yes I liked him. He was an attractive boy. هغه یو attractive boy و. But don't you think لیکن ستا دا سوچ نه ته داسې سوچ نه کې Mrs. Milden and then he was ill او بیا بیمار شو. You remember تا ته پته ده how we all thought څنګه زمونږ د ټولو خیالو that he would die چې هغه مړ شي and Tom او poor Tom who never could express himself چې خپل ځان یې بیانولی نه شو یعنې غږ ته نه ښود very aptly went about as if he were stern یعنې داسې طریقې باندې دا went about معنی داسې روانو یعنې حالت یې داسې و لکه چې چاړه شوی بالکل مری نه چې یو سړی څوک ونسي غوږ ترې نه خېږي سټنډي I can't tell you زه تا ته نشم ویلی what I thought then چې په هغه وخت کې ما څه سوچ کو هنري I just can't tell you زه بس تا ته نشم ویلی but I prayed for him لیکن ما د هغه دپاره دعاګانې کولې هنري prayed for him so that my whole mind was a prayer دومره دعاګانې مې کولې چې زما د ټول ذهن یوه دعا شوه well he got better هغه ښه شو
and seemed to grow stronger او ښکارېده چې ښه stronger روان دی ترقي کیږي and at school he did very well او په سکول کې هم ډېر ښه وای can see now زه اوس لیدی شم for first time he played in a cricket match چې په اوله پیره باندې هغه په یو کرکټ میچ کې ولبېده very pleased ډېر خوشحاله with his blazer د خپل وردی سره د خپل جاکټ سره کم چې سپورټسمن اغوندي که نه کلاډیان چې هغه کم کوټ غوندې اغوندي and how excited he was او څومره هغه خوشحاله when he came to tell me کله چې راغی او ما ته یې ویل that he had made 10 runs چې لس رنزونه جوړ کړل 10 runs he made لس رنزونه هغه جوړ کړو my little son زما وړوکی زوی in his first cricket match په اولني کرکټ میچ کې all the other boys of his age د هغه د عمر ټولو هلکان were very respectful to him دا هغه به ډېر عزت کو and I was so glad او زه ډېره خوشحاله وم when he let me walk about with him کله چې زه د ځان سره روانه کړم just as if he hadn't had a trump یعنی بالکل داسې چې هغه ته څه لویه کامیابي نه ده حاصله شوې and Tom was frightfully pleased too Tom هم ډېر زیات خوشحاله و and gave him a sovereign او هغه له یوه sovereign ورکړه د برطانیې یوه سیکه ده که نه د ګولډ کاین ته sovereign وایي her tears overcame her اوښکې پې غالبې رالي and she raises her hands خپل لاسونه یې چت کړو to her lips خپلو شونډو ته in a gesture of grief د یو غم د علامت په تور باندې او څه my little boy. Thank you.